السلام علیکم د تاسو ټول د اختر مبارک وي. تاسو ټول دا فکر کوئ چې اختر نه دومره ورځ تیر شي اوس تاسو ته ولې د اختر مبارکي ویډیو اپلوډ کوم؟ دا یو منطقي دلیل لري ولې چې مونږ یو ډسکاونټ آفر باندې کار کوو چې هغه تاسو لپاره تر څو فعالېدو دومره وخت ونیو. اوس تاسو کولی شئ چې کله آنلاین د انټرنیټ لارې یا مونږ د ویبسایټ لارې رجسټریشن کوئ، سبسکرپشن اخلئ، 30% تخفیف ترلاسه کولی شئ په هغه کې کوم څه کې چې تاسو نه پیسې غواړي. هلته به تاسو ته یو انپوټ آپشن وي، هلته به تاسو ولیکئ چې عید 30، نو تاسو ته به 30% تخفیف درکول شي. یعنی که چېرې تاسو دفتر ته راځئ، دمونږ 15000 افغانۍ په ځای 3500 افغانۍ کې تاسو کولی شئ چې یولانا ته یو کلن اکسس ترلاسه کړئ. دا تخفیف محدود وخت لپاره ده، 14 یا 14 ورځې پاتې به وي، دا جولای تر اخره پورې. نو وخت مزای کوي، څومره زر چې کېږي مونږ د تخفیف نه ګټه پورته کوي.